خاص کر د نننۍ ویډیو مقصد زمونږ دار چې کم زمونږ کتون کې دي چې څنګه دا نور چینل زمونږ څومره دي هغه کامیابی طرف ته روان کړی د امید ساتم چې دغه شان سپورټ ته غواړم وري چې د پښتو ډرامه چې کم چینل و هغه هغه ډیر زیات بهترین روان کړی ورسره زمونږ دا فلم اپډیټس بای ارمان دغه هم پسې بیا وروسته مونږ کولاو په هغه هم کتون وخت او ورسره چې کم مین چینل دی نو کوشش هم کړی چې ټولو چینلونو تاسو ته مونږ وخت په وخت ویډیو اپلوډ کړي او ستاسو سره هم شریک کړي دي. خاص کر نننۍ ویډیو مقصد زما دا دی چې کم زمونږ د ډرامو چینل دی دا ویډیو به هغې ته پوښیږي او دې بل تک کوشش کوم چې زه ډرامې یا ډرامو ټریلر چې کومې زموږ زړې ډرامې دي هغه ډرامې چې کومې په یوټیوب کې نه موجود هغه به اپلوډ کېږي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری عدنان ارمان. یو ځل بیا د یو نوي ټاپک سره د یو نوي موضوع سره زه نن خاص کر تاسو سره مخاطب یم او امید در به ساتم چې ټول به روغ جوړ یو صحت په موضوع کې به نننۍ کوشش کوم دای چې د یو ښه ټاپک موضوع نننۍ ستاسو سره زه شریک کم چې په 2022 کې یعنی تر نن ورځې پورې د پښتو څومره فلمونه ریلیز شوي دي صفا خل نه چې څومره فلمونه هغه ریلیز شوي دي نن به مونږ په هغې باندې خبره کوو چې څو فلمونه دي او چا چا اپلوډ کړي د کومو چینلونو نه اپلوډ شوي نننۍ خاص کر هغه ویډیو ده چې آیا شپږ فلمونه دي لس فلمونه دي دولس فلمونه دي کم په 2022 کې ریلیز شوي ولې چې د 2022 اینډ د ختمېدو والا دی بیا به 2023 شروعات کېږي نو چې په هغې کې بیا څه ونو بیا به در سره هغه شریکوم نننۍ چې کوم فلمونه په حواله زما خبره ده په هغې کې به درته زره فلمونو نومونه مرم د ډایرکټر او ورسره چې کوم چینلونه ریلیز شوي هغه به کوم ستاسو سره نن شریکوم ولې چې بیل بیل ویډیو در په ما کړې ده خو نن کوشش دار چې په هغې ستاسو لپاره ویډیو وکړم د 2022 چې کوم بهترین فلمونه ریلیز شوي په یوټیوب کې موجود دي او ویډیو راسته نن پوری پوری ویډیو به شروع کوو خدای نه مخکې ته یو ریکوست کوم په چا زمو یوټیوب چینل تر وسه پورې نه سبسکرایب کړئ زمو چینل سبسکرایب کړئ او د غنټې نشان ور سره وای چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاويږي. هر از ویډیو مخ وړاندې بوزه د ویډیو مقصد خو تاسو ته ما بیان کو چې د ویډیو نننۍ خاص وجه په یو وجه د ویډیو کوم په 2022 کې اته د پښتو فلمونه ریلیز شوي دي چې د بهترین چینلونه نو راځو په هغې کې یو فلم د شاهد فلم پروډکشن نه ریلیز شوی او مکه ولوفر دی چې د ارشد خان په بهترین ډایرکټرۍ کې شاهد خان او مهک نور دا پکې و. بیا راځو خاندانی بدماش دا هم یو بهترین فلم او دا هم د شاهد فلم پروډکشن نه دا ریلیز شوی ارباز خان افرین فری جهانگیر خان جیا بٹ دا د حاجی نادر خان بهترین فلم ورسره د پښتو ریکارډز او دا غچنن چې کوم فلم ریلیز شوی اقرار دار شاهد عثمان یو بهترین فلم او ارباز خان اجکول جهانگیر خان صوبیا خان دا پکې موجود و. بیا د پښتو ریکارډ نه چې کوم یو بل فلم ریلیز شوی دی زی مکه کې خان دا هم مخکې یو ځل ریلیز شوی خو چونکې په 2022 کې دوباره اپلوډ شوی دی په دې کې شاهد خان جهانگیر خان صوبیا خان دا د پښتو ریکارډ نه ریلیز شوی دی شاه سوار هم پکې دی او ورسره ارشد خان ډایرکټر کلی دی دا فلم ورسره چې کوم بل فلم دی سخی باچا دا د ایک افیشن نه ریلیز شوی دی چې ډیر زیات بهترین او ښه فلم و د اسف خان د نعمت سرحدي او د شاهد خان او بابرا راج دا په دې فلم کې موجود و زوړ فلم دی خو چونکې اوس ریلیز شوی نو مایې راشه کتونکو سره په دې باندې دغه وکړه. بیا راځو په 2022 کې چې کوم د پښتو بل فلم ریلیز شوی دا د ایک افیشن د یوټیوب چینل نه ریلیز شوی لیوانه پښتون شاهد خان سدرا نور سحر ملک دارشد خان په ډایرکشن کې شوی ډیر زیات بهترین او ښه فلم و. بیا د یو کیپیشن نه چې کوم د پښتو بل فلم ریلیز شوی او نادان ارباز خان سنبل خان جهانگیر خان دا د امجد نوید په ډایرکشن کې شوی ډیر زیات بهترین او ښه فلم و. بیا راځو د مسافر ډی وی ډی نه یو فلم ریلیز شوی او د لیاقت علی خان په ډایرکټرۍ کې شوی زما ارمان چې ارباز خان صوبیا خان جهانگیر خان او اسف خان داود اپډیټس چې تاسو له ما در کوم امید در چې ویډیو بساز وکړ شي دا 2022 ښه فلمونه ریلیز شوی فار څنګه خلک
نو دغه 2022 تر اینا پورې دغه فلمونه ریلیز شي او نورم کوشش کوو چې څنګه اپډیټس مونږ ته ملاویږي چې پغلا باندې چینلو ته ریلیز شي هغه په چینلو کې دوه ورځې درې ورځې فلم پروت دی بیا واپس ډیلیټ کیږي خو کم موجود وو په هغې دله ما ویډیو وکړله دغه اته فلمونه ریلیز شي او ډېرو پکې دا کتلې مې د ډېرو نه به مېسم چې چا نه مېسج هغې ته خواست دی چې لاړ شي وګورې چې څوک د شوبې سره شوق ساتي د پښتو فلم سره شوق ساتي خاص کر دا ویډیو د هغې لپاره دا امید لري جوړ د ساز غشي وس خبر ورو نه نرمال نه اجازه تر کې ان شاء الله نیکسټ ټاپک کو کوشش کو چې دی یو نیو ټاپک سره دی یو نیو موضوع سره زتا سره مخاطب شم دا پر موږ را کوي اجازه تل وی الله فامان.